خو مطلب دا خبره دا ده چې احساس خو سره شته کنه بالکل یره جی مال جړه راځي دا خبره رښتیا دي کړه نو باندې کړه کې بره بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ملګرو ستړي مشي ډیر مو د پاس مو مشر په لاس راغله ده پنجاب نه راغله ده سواد تای کړه راوړی ما وی چې اوس لړ شو تا خبرې مو بری بوکو کوس شیرونه لیکلی و تازه ډیر انکار کوي چې نشته خو زګورو کنه چې سنا سو ته نه ریکارډ کو تاسو د پاره او نور عام څه خبرې بوکو د ژوند پاړه باندې نو را سره اوسئ مشر سلامونه یو ول ملګرو سره دعا سلام کوي بیا به خبرې وو ملګرو السلام علیکم درمان صاحب بار بار دغه کوي چې را تاسو یو ویډیو بل څه پروګرام کو او ملګرو ته پیښ کو نو زه خو یو ساده ملنګ سړی ما ان پړه لما په څه خبرې او څه پروګرامې خو نه د ده په فرمایش باندې چې نه ملګري تا خوښوي او عوام تا سره مینه کوي نو په دې وجه بیا تاسو سره یو پیره بیا مخامخ یم مشره تاسو مستقل رالی دلته سو کړم نه مستقل خو نه راغلی خو دا کور والا ناجوړی اکثر نه دلته کې راغلی لونه دي ها خپل خپلوان دي نو دې ګولی باغ کې ولما کور واغست نه دا ګرمي موږ دلته تیر کړه اوس خو بیا ټک کیو ها خو نه چې کله ساډو به شنو دلته د خپل خپلوان له دې لراول فن ها او وخت به تیر شي نه ابي څنګه بیمار ده ولې سم مساله ده واته غیته د دې دا مړی کې پټه لګي ډاکټر وته وای ها ها او دا څنګه نه کار نه کوي ملا پټه هم خرابې دي ها نو د علاج کا مه خو نشته او نه بالکل هر څه خدای ډیر کړی دی خو کا د کومټ سونو کې زب بازي ځای کې ګورم نو بازي سلو کې یو کومټس دا سي راشي چې بابا د خلکو ته ولې دا پر یاد کوي د خلکو د مخې دی ولې پر یاد کوي نو سوال دا پیدا کیږي چې کدا پر یاد او دا خاو بد دی دنیا ته نه په مخ کې نو بیا نوح علی السلام څه کارو چې کینان کسه دې زتا راوره سیدا بل خبره دا ده چې دا خلک وچه د سره د په مال برابر دی کله چې سړی دی عمر ته ورسی نه دته د دولت نه د خدمت ضرورت دی او خلک چې بچی غواړي نو د دې ورځې د پاره چې را کله زکم زور شم ولې چې کم خدمت چې مور له زوی کولای شي لور ولا کولای شي اغه عام سړی نشي کولای او بالکل نو ماته د دولت ضرورت د خدای پزل دی نشته د سي مالدار هم نه ما د سي ډېر د غام نه مخه هغه دوه ټایم روډي خدای پاک خپ عزت راکړي نو قارون امر مال نشته ما خبره خو صحیح وکړه ها خبره خو لګه صحیح ده نه نه څه صحیح ده مطلب دا ده چې خو مهنت مهنت شته کله چې مهنت کې نو خدا خو لکه د مهنت کمای ستاسو چاته لاس چاته لاس نه نسې نو مطلب دا ده دغه خدای تعالی ډیر لو پزل او کرم زه بل او سړی کو میټس کړو چې د پدې ازوی چې شو نو د پدې کې علماغه مرګرو چې هغه کم مایلس کړو ها نو دی وای چې ګینه کې دا خکار نه ده زه هم چې دا خکار نه ده خو خسرګان غډول او ډمه غډول خکار نه ده او کم د اجره مجلس چې ده نه ده د پښتون زیور ده نو چې کله زما دوستانو په خوشحالي کې په هغه باندې پروګرام کاونه ما باغې تاسو وی چې تاسو دا پروګرام مکوي نو دا بازي سړی د حد ځان ډیر دیندار حساب نو په دې باره کې د روغانی صاحب یو شعر ده وای په دین کې ور داخل شه خو چې شی په دین کې پاتې ته دومره ور داخل شوې چې ته پورې وته نو دا د هر سړي خپل یو معیاري یو خبره ای نو دغه ثقافت ته دغه د اجرې ډېرې مجلس دا خو د پښتن سره تړلې شي او بالکل او نه مشره ابي خو بیمار شوی دا کنه مطلب نو بچو تاسو کړه دې یا دغه سره مطلب تاسو سره بیا سلاس کړه دې هغه کنه هر چې زما کشر زو او کرام نوم دې نا غام دې سي دې لکوټ دې سي دا ورانی به ډېر کول زبو ته قارې دم او دا نور بچی چې زما ونو دین زما ډېر تما وا غټ غټ تعلیمونه پې ما وکړو او دغه شو چې را دابا په اخري وخت کې موږ له لاس را کوي خو هغه کشر الک چې دینو دا غنه امید کې دی شي ځکه چې دا مورې بیمار و نو هغه وی زه پیسې والا درلېږم نو ماته کوروي چې پیسې را لېږي ما یو ته وایي چې مرا لېږه ځکه مرا لېږه چې
اکه مو چې تعلیمونه کړی دی او خې ډېرې روپۍ وسره دي ناغو خو پسې منګه پریښودو بالکل او نو دغه لا منګه پریښودی نه یو نو ددنه منګه پیسې چې والو سبب پکاو سبب پکاو واو خو بیا هم چې هغه ته پته ولګېد چې را زما د مور وینه نه جوړیږي او بیباره ده لس زره روپۍ یو راولېږلې او یو لاکې بیا راولېږلې هغه پیسې زموږ ته ضرورت نشته خو مطلب دا خبرې دا دی چې احساس خو سره شته که نه بالکل یاره جی ماله جړه راځي دا خبرې رښتیا دي که نه بند دي که نه کبره ده زړه چې درمن نشي ازار نشي خفګان نه راځي زړه چې درمن نشي ازار نشي خفګان نه راځي هسې د چا اوښکې په شلیدلې ګریوان نه راځي بالکل ورېږه ته لږ صبر وکړه د ده د ژوند په اړه درمان صاحب ما ته چې څه معلومات دي او څه خبرې دي او څه دغه دي د دې لږ علم او د دې لږې پوهې په درته زه دا وویم زه په یو وخت کې د ده ځای ته لاړم نو ما ده ته ووایي چې زه به تا یو کتاب لیکم ته خپلې یو لس پنځه غزلې وګوره او نورې پې زه به دا سریزه او خبرې او ټول ما ته څه وینا ته ضرورت نشته زه به په خپله ولیکم او دغه به کمه نو دا به زه وکمه بالکل او د کتاب نوم به کېدم د 2016 فرهاد فرهاد خو خلک وایي غری شروع کړی کوم ځای شروع کړی ما ته وښایه بالکل ده چې کوم غرونه ورکړي دي ما د خدای او پیغمبران وایي که نه چې داسې پلار ډېر کم پیدا کیږي درمان صاحب په پردی صوبا په پردي وطن په پنجاب کې په 50 کیلومتره کې بادر خان یو نوم پیدا کړی چې ته 50 کیلومتر لرې ځای کې ته د بادر خان نوم واله بادر خان خلک پیژني خلکو ځان له مشر کړی خلکو ځان له مشر کړی یم پښتنو هم او پنجابیان هم پنجابیان هم او پښتنو هم داسې پلار داسې نوم ګټل دا د ډېرو کمو خلکو معیار دی او ډېر کم به زه ووایم چې دا یي یو داسې پلار پیدا کول خو افسوس او ارمان دا دی چې لکه په هغه دونه خبرو باندې او په هغه دونه قصو باندې دی قبول نه شو چاته او چاته پلار نه شو دنیا ورته پلار ووي خو لکه خپلو خلکو ورته پلار ونه وي کم چې په دغه بچي وو که نه او دا جړه ګي او دا پوزه چې دا تروه تروه کوي او دا په ما هم ډېر بد لګي خو دا ما چې ته اوس دا شعر ووي لکه دا خبرې داسې دي چې دا خبره کوي ته اټومیټک جاړې دا بلکل دا جذبات دي سړي احساس دي که نه اټومیټک کله چې یو سړی د چا نه ډېره تمه وساتي که نه بیا وروستو هغه بدل شي دا جړه سړي له ورولي اوښکو ته مې وي چې لږې ودرېږي اوښکو ته مې وي چې لږې ودرېږي هسې نه رسوا مې پټه مینه شي خو اوښکو جواب راکړه مونږ سپین یو پرېږده وه چې نن خبره سپینه شي او چې دنیا ته ښکاره شي نو لکه ما ته چې د ده په ژوند او د ده په علم څومره رڼا ده د دې ځینه چې دی ته د ده سرمایه یا 1.5 لاکه یا 1.5 لاکه روپۍ وه اوس په کروڑونو کې ده اوس په کروڑونو کې ده خو ژوند چې دی که نه ژوند خو اوس د هغه داسې شي چې اوس خو دی د بل محتاج شو مطلب چې چاله څه کول چاله چې څه کول نه هغه باغونه ټول وچ شو او دغه شو هغه خلک لاړه هغه په بل بل طرف لاړه او هغه هیچ چا ورته پلار ونه وي او هیچ چا ورته دغه ونه کو لکه دا یو ډېر د افسوس مقام دی مشر ما سره خبره کوله مطلب د کیمرې مخکې به دی یا کوله یا نه خو ما ته دا خبره کړې وه چې موږ په کله چې زموږ غریبانۍ وه که نه نو دا د ماشین ته به دا لرګي وي به ما زما کور ودانۍ به ما سره په اوږه باندې لرګي ولاړه بالکل سخت مطلب وخت نه راتېر شوي بالکل راتېر شوی خلک د دې بچو د پاره د دې بچو دی چې دی شي ته دی پنجاب ته نه هلته و دو دی غیله ته او هلته د ده څه دغه و چې هغه له ته خو دې خلکو لی دا شی ډېره و که نه نو هغه هر یو هغه که تا د هر یو خبرې واورېدې که نه نو ما دې خدای غر کې چې لکه دې ته زامن نه وایي دې ته زیانمن وایي په اصلي نوم د دې زیانمن دي زیانمن دی ته وایي زیانمن دا زامن نه دي او دا زیانمن دی ته وایي نه دله خدای هغه زیانمن ورکړي دي چې اوس که خیریه او کنځل کوو جو ماله خو یا به دا زامن له بشي ته دم دغه خا
دغه کوټی دا خو استاد جون ندیر زیات خبر دی دا کوټی دا سره سوره وخت نه ملګرتیا دا دې لپاره دا یو بټ نه ستارم نشته او دا منګه یعنی اوډ کواله وتاړو وای لکه بالکل د ځوانۍ